هلا که خبر نه حساب افتی ورځ زسی چې خپل خپل گاڑی رو با سورې سو لگاو ما خپل گاڑی کار تو درول دی زغه تیار ما زما گاڑی پنن بډی کی ولاړ دی دادل می د خیره سره بيدن میدان وړی دی ته زما رنجور نه خبر نه سل را باندې د پستری پولیس له زدر بس خپل جرنی را ولما او د جاز پټرول ورا چو ما مړه ک پاوا کی می د نونه غټل نو بیا مون شو کی نه مړه پله خو 75 ماډل ریډی ته چګم دی ایکسلی بدله کا اټ ټیم در ډیرو دنګلی او تا خو ډیرو کی 150 پنچری وا چول یو د 300 روپ ټو پتا نه چی زر بس خپل ګریجی را ولما او د ټینګ ټیرو نو بدل کوم چې تاسو دلان څنګه چپلت کوم دا ګورو سمړه سبب ګورو پدا په مولګی صحیح ده علاقہ پا مزہ گوارے خک گزرا بچپن میرا ہو گیا ہوں جوان وقت کیسے گیا کچھ پتا نہ چلا وقت رکتا نہیں پھر سے آتا نہیں پھر کیوں انسان ہے تو سدھرتا نہیں تری گو
بدلے گی ماں اللہ سم بگی چکم دے شہید شو والا تشنا کریمہ ترخ پہ لگی وکھے ولگی والا یار تے سنو قربانی دی ویڈیو دا ور کڑے دا سم دے وینیم دا او گورا دا او گورا وینیش او دا بھلا بچے دونے محنت کے داد من کسانو گورا دیکھم چکم دے تاسو لائک فارو نہ کو دینا چیزا کی